دی کمنٹ تاسو ګورئ دارور پوښتنه کوي چې لږ سات مخ کې محسوس کړه په ګوګل کې او په یوټیوب کې چې ایټم بم موږ څنګه جوړو دا اوس مسله خو نه کوي ګورئ په دینو مخ کې ویډیو جوړه کړی وو چې چرته کې به هم تاسو یو سوچونه چې دا به تاسو په ګوګل کې نه کوئ ګورئ که څنګه تاسو چې کنه چې زموږ کم سرچونه چې په ګوګل کې کوو یوټیوب کې کوو درچا په نظر کې نه دي دا سوچ زموږه بالکل غلط دی هغه څنګه ګور تاسو ګورئ که هر کال ګوګل لیست جاری کوي چې پاکستان کې ټول خلکو سره څه وکړه په انډیا کې څه وکړه په بنگلش وکړه هغه ټول لیست جاری کوي تاسو بهر کلو کتې شي چې هر کال یو نوی لیست جاری کوي به سونه سکیورټی ادارې چې وي داغ داس سرچونه چې کوم وي هغه هغه په نظر کې وي نو ګوره که یو پر هغه په نظر کې چې سرچونه کوي چې یار داسې دا شونه څنګه جوړېږي ویب اصلحی څنګه جوړېږي اصلحی څنګه استعمالېږي څوک څنګه کډنیپ کیږي څوک څنګه ٹریس کیږي لکه مطلب داسې انلیګل بینک بارے کې انفارمیشن سرچ کوم نو کم سکیورٹی دایرې کې هغه زموږ آئی پی ایڈریس چې کومه دی دا یو پر ٹریک کو په نظر کې واغ سمه بچو موږ سه هم کو په خپل مل کې ټول به په نظر کې اخلي نو ګوره دی بیا خو دا وخت نه پولیس دا ولې موږ سرچ کوو تو ولې وجه دا خبرې مسلس کوو نو یو وجه هم دغه ده دین به ډېرې غټې مسلې جوړې شي اکثر زموږ داسې نارملی سرچ کوو زموږ سره داسې مطلب ویم نه خو بیا هم دا ډېر زیات خطرناک وي نو په ګوګل ګوګل نه یوټیوب دی سون پلیټفارم دی داسې سرچونه داسې دي تر دې نه بالکل لرې اوسې چېرته کې هم داسې مسلس کوي یا اصلاح شوه اسن چې دی ریکمینډ کړی دی داسې چیزونه یا نور داسې سونه کنټینټس دي انلیګل بینک بارک انفارمیشن دی چیزونه بالکل لرې اوسئ او بالکل هم دا په یوټیوب ګوګل کې چرته کې هم مه شیر کوئ.